أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين دا سورة بقرة دي ش پګمان نمبر 27 نمبر آیت مبارکه او دی آیت مبارکه کې دویم خطاب د بنی اسرائیل ته دا یو خطاب مخک هم تیر شو یو خطاب داد او یو خطاب په یا بنی اسرائیل سراددی سپاره په اخیره کې راځي نودلته تکرار نشته دی چې مخکیه بنی اسرائیل او ویلی او دلته وس بیا الله جل شانه یا بنی اسرائیل وای نود دې حکمت سده دا خو تکرار نه دی د تکرار د پکولو پا د پارمنګ دلته را به ذکر کو یو رب داده چې دا, دا تفصیل بعد الاجمال دی مخکیه بنی اسرائیل سره اجمال ذکر شو اجمال دا من خبره تفصیلی ذکر نشو مختصر ذکر شوا په دې یا بني اسرائيل سره دا تفصیل دې تفصیل د مخکيني خبري تفصیل دویمره بداده په مخکيني یا بني اسرائيل کې بیان د نعمتونو فقط واستلې بني اسرائيل نه اخوا بیان د نعمتونو او د عذابونو دې بیان د نعمتونو نه کمو د دوانو دې تفسیر بحرالمحید دریم ربط لکی اولنه خطاب یا بنی اسرائیل سرا خطاب و علت اطاعت المنعم اولنه خطاب بنی اسرائیل تعالی اطاعت المنعم چې د نعمت کوونکو د احسان کوونکو اطاعت او تابیداری وکای وس د ادم خطاب د خطاب د خطاب د علا شکر المنعم چې د دا نعمت کوونکې او د دا احسان کوونکې شکر ادا کای نو دا دویم خطاب د ما قبل خطاب سره د مخکيني خطاب سره تغیر او تبديل لري يا خو مخکې اجمال او دایي تفصيلي يا مخکې بیان د نعمتونو فقط او سپدي کې بیان د نعمتونو هم د عذابونو هم دي ذره مربد د مخینه خطاب او پتواعد د منعم چې د منعم د انعام انعام کوونکی تواته او تابیداری وکړي دا دویم خطاب چې د یا بنی اسرائیل سره د خطاب د حالا شکر المنعم د احسان کوونکی په شکر ادا کوله باندې د آیتونو کې الله جل شانهو بیا بنی اسرائیل ته خطاب کوي او الله جل شانهو په تذکیر د د خپل نعمتونو کوي چې زمانه متونو را یاد کړي او دا خبر را یاد کړي چې د خپل زماني په خلقو باندې تاسو ته مزلت تر کړو یا بني اسرائيل اولاد دی یعقوب علیه السلام اوس ګورو را یاد کړي نعمتې زنام زمانه متونه التي اغنیمتونا انعمت علیکم چې ما کړی دی په تاسو وَأَنِّي أَوْيَقِنًا مَا فَضَّلْتُكُمْ فَضِيلَةً دَرَكَأَيْتُهَا سُتَ عَلَى الْعَالَمِينَ بَاغه مخلوق د خپل زماني بَاغه خلکو د خپل زماني باندي دل تدا اشكال رازي چې اي بني اسرائيل اغي غورو کو امت محمدي غرا او ابزل الله جل شانهو فرمایي واني فضلتكم على العالمين او ما تاسو ته پزیلت درکړی دی په ټولو مخلوقات باندې نو د دین خدام معلومیږي چې بنی اسرائیل ابزل په امت محمدي صلی الله علیه و سلم باندې حالانکه امت محمدي دا ابزل دی په بنی اسرائیل او د دې یو جواب دا دی چې جلالین دارنگي عبد الله ابن عباس عبد الله ابن زيد ابو العاليه رحمه الله اغه ما ناكي على العالمين اي على عالمي زمانهم ما فسيده در کړه د تاسو ته تا على العالمين اي على عالمي زمانهم د خپل زمانه په خلکو باندې داوی په زمانه کې چې کم خلکو په خلکو باندې الله جل شانهو بني اسرائيل ته پزیلت ور کړو دویم جواب د ده فضیلت جوزې ده په خاص او خاصو سیزونو کې دوی ته فضیلت ورکړې شوی او امتي محمدي صلی الله علیه و سلم ته فضیلت کلی حاصله نه په بازی بازی سیزونو کې دوی ته فضیلت د دا دینه دانې لازمیږي چې دوی افضل دي امتي محمدي صلی الله علیه و سلم درم جواب دادې ابن قتیبه رحمه الله جواب کوي دا آیت مبارکه عام مخصوص عنه البعض ده عام دي خدادینه بعضی خلق خاص دي ما فضیلت درکړی ده تاسوتا عل العالمین په مخلوقات باندې سیوا د یو امت نه چېغه امت محمدی دي صلی الله علیه و سلم ندع عل العالمین عام ده خو مخصوص عنه البعض ده يا بني اسرائيل ا يا بني اسرائيل واشكروا رعايات ك نعمتي <متحدث> زمانه متنا التي اغى انعمت عليكم چې ما کړيدي پتاسو و اني او يقنا ما فضلتكم فذل درکړې د تاسو ته على العالمين د خپل زماني په خلقو باندي واتقوا يوم لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعه دې آیه مبارکه کې وعید اخره ویلې د اخرت د ورځې نه یاره د اخرت پر رزبانی دمکې شه عبدالaziz رحمه الله فرمایي په دنیا کې شکل یو قیدی جیل تر لاړ شي نه داقدرې هکولو د دا پار سلور طریقې وي یو طریقه دا چې یو سړی لاړ شي او جج سپته اووي قاجي سپته او يشي مپا جيل کې واچو او زم ما ضرر زم ما پلا راه خلاص کا الله جل شان هو په دي طریقمانه مراد کوي چې د قيمت پر زباني بدام با نه پکاریږي لا تجزي نفس عن نفس شيئا بدله بنشي ور کوله هي نفس د بل نفس نه شيئا دي سيز بدل کې بنیش یا غستلې یو نفس د بل نفس نه د هیڅ جرم په بارا کې چې یو نفس د بل نفس نه په بدل کې واغستلې شي یا یو نفس د بل نفس نه بدل ورکی دیمه طریقې دا وی چې یو سفارښت ولو ګوري واغلار شو سفارښت وکی په سفارښت باندې غقیدی رهاش الله جل شانحو پدی باندې مرت کوي چې د قیامت پر ورځ به سفارشهم نشریږي ولا يقبلوا منها شفاعه د دغه نفس مجرمه او کافر نه با د قیمت په ورځ باندې سفارشهم نقبلیک درمتر قداوی چې حکومت په دغه قیدی باندې جرمانه ولګي او اغره ها کی جرمانه ادا کی الله جل شان او پاغي باندې مرت کوي ولا یو اخذ منها عدل نبشیغ استله دغه نفس مجریما کافرا مشرکنا عدل جرمانا سلورمه طریقه داوی چې خلق ورپسې د کلي نه لخر ووکي او د جیل دروازې او سیخان مات کی او بس قیدین سکی را خلاص کی الله جل شانهو پدی طریقه باندې مرت کوي ولا هم یونسورون نبدد وی سره مدد کولیش نبا سوق بدل چانه ورکولېشي نبا سوق سفارش کولېشي نبا د چانه جرمانه غستلېشي او نبا د چا سر اجتماعي مدد کولېش والتقو زان اساتاي يومن اي عذاب يومن دلته عبارت په حزب د مضاف سره ده يومن عذاب يومن وَاتَّقُوا أَوْزَانَ سَاتِي يَوْمَ عَذَابِ يَوْمٍ دَ عَذَاب د غورزینا لا تجزي شي بدله بنشي ور کوله نفسن هي نفسي مؤمنه عن نفسن د نفسي کافره نہ شيئا اس شي د ولنی نفس نہ مراد نفس مؤمنه نفس غیر مجرمه ده. او د دویم نفس نہ مراد نفس کافره او نفس مجرمه ده. وَالتَّقْوَى زَانَ بِشَكَيْدَ عَذَابَ دَغَوْرَ زِنَا لَا تَجْزِي چي بدلب نشي ور کوله نفس حس نفس مؤمنه عن نفس ده حس نفس کافره او مجرمه شيعه د خپل زان بدلب نمشي ور کوله چې زان په بدل کی ور کی او غرا خلاص دويم ولا يقبلوا نبشي قبل اوله منه دغه نفس نه شفاعت سفارش سفارش د کافر بنه قبليږي د نفس نه مراد نفس مؤمنه نه دي د نفس نه مراد نفس کافر مشرک دا دا او مشرکه نه دي د دب سفارش نه چليږي او د نفس مؤمنه په حق کې به سفارش باقیده شريږي د سړي د پاره به داغه هغه واړه ماشومان چې په حالت د ماشوموري کې او پاتشي ويغه به سفارش کوي د مسلمان د پاره به حافظ قران سفارش کوي د مسلمان د پاره به عالم سفارش کوي د مسلمان لپاره به قران سفارش کوي د مسلمان لپاره به شهید سفارش کوي هو لا يقبلوا او نبشي قبل اوله من هاد دغه نفسي کافر او مشرکان شفاعه سفارشه ولا يخذوا او نبش يغستله من هاد دغه نفسي کافرن عدل جرمانه ولا هم ينسورون نبا د دوی سره مدد کولې شي واذنا جینا کو من ال فرعون سمونکم سو العذاب د دې زنه اخوا الاجل شانو ات انعامات په بنی اسرائیل باندې ذکر کئي چپا تاسبانه ما ات انعامات کړې دي ابيا ورپسي أتاوى نمبر آية مباركة واسقل ندخلوا هذه القريه تدغز پوري وانعام دي واسقل ندخلوا ده تمهيد د عذاب اول فَبَدَّرِ الذين ظلموا ده عذاب اول دي. او بي اسْتَسْقَى ديكِ اتم انعام دي اور پسي واسقل تم يا موسى لَنْ ده ذکر نو د دی دې دینه اخوه تر د اغه 160 نمبر آیت مبارکه پوري د بلی رکو پوري الله جل شانو ات نهمتونه په بنی اسرائیل ذکر کړي او د وع اذابونه ذکر کړي په دې آیت مبارکه کې اولنې نعمت د په بنی اسرائیل باندې اولنې نعمت دادې الله جل شانو فرمایي اے بنی اسرائیل او غوخ را یاد کړي چې فرعونيان او بتاسو تا سخ سخ عذابو ندر کول او سخ سخ عذابو ندو چې تاسو زامن به زب حق کول او تاسو جینا کوي به ژوندې پر خودلی اغه نعمت دانه مت را یاد ک شلا جلشان هو تاسو ته تا د دوینې نجات درکو او د دې زامن او زب حق کولو او د خزو د ژوندې پر خودلو د دې وجه سوا هغه داوه چې فرعون خو بولي دی چې د بیت المقدس نه یو اور راوچت شو او هغه اور د فرعونیان کورونه تورن نه وته د فرعون, فرعون چې څومره متبعین او مریدین ټول هلاک شو د غوی کورونه متبا شو او د موسی علیه السلام چې څومره کسان مسلمانان بن اسرایلو هغه ټول چب شو هغه ټول بچ شو نو فرعون داسې سی خوبシー کچې سار را پاسې د معبرینو تېورې دې تعبیر را لرا کای نو خلکو ته تا دا تعبیر ورکه شي په بنی اسرائیل کې یو الګ پېدا کیږي او هغه بچې دسته د حکومت د ختمېدو سبب او ذریعہ ګرځي فرعون حکم جاري کا چې په بنی اسرائیل کې کم الګ کم پېدا کیږي تاسو غضب حکوي او جنکای ور ل ژوندې پرې دی نشي کم الګ به هم پیدا کیدو باقیده د شورتي ولا ګرځیدل هغه زبح کو تقریبا بعض مفسرین لیکلی شپې ته زره بعضه 12 زره لیکلی بعض او یا زره کسان لیکلی شي او یا زره ما شومان ده د زبحه کړل بیا فرعون ته خپل متبعین دا مشوره ور کړ چې ګوره چداده بني اسرائيل او د الکان منګه زبح کو او جینا کې ژوندې پرېدو او د بوډاګان چې کم دا, دا مشران دي دامړ کېږي نو زمنګ خدمتونه بسوکي لهدا زه دا کار سین نه نبي فرعون اعلان وکړو چې یو کال یې زبح کو او یو, یو کال یې پرې دی اتفاقا موسی عليه السلام په هغه کال باندې پیدا شو چې په کم کال باندې الکان نه زبح کول او هارون علیه, س... آ... علیه السلام زبح کول او هارون علیه السلام په هغه کال باندې پیدا شو چې په کم کال باندې ال کال نه زبح کول الله جل شانه او مغه شانو کا په بنی اسرائیل کې د موسی علیه السلام په شانتي ماشوم پیدا شو او د فرعون په کور کې پروریش وشو او د فرعون د حکومت د ختمېدو لپاره الله جل شانه هغه سبب او ذریعہ جوړ کړ واللاجلشان هو بني اسرائيل توي چې دا نعمت په ځان مانی را یاد کړي و اذ او را یاد کاينه جناكم هر کله شي مونږه نه یاد درکو تاسو ته تا من ال فرعون د فرعون یانونه ال فرعون د دینه مراد سوق دي مقاتل رحمه الله فرمای اي اهلي مصر د دینه مراد اهلي مصر دي أبو العارية رحمه الله برماي آل فرعون مراد أهل بيت فرعون، د فرعون أهل بيتو، زجاج رحمه الله برمي آل فرعون مراد أتباع فرعون، أتباع د فرعون، د فرعون متبعين ومريدين، رايات كي هركلت شيمونغاني جاد داركوتا تاسو من فرعون.

يَذْبَحُونَ أَجْسَادَكُمْ وَالْبِأَنَاءَكُمْ سَتَاسُوا زَمَن وَيَسْتَحْيُونَ أَوْ بِحَيَاكَوْلِ بِنِسَائِكُمْ سَتَاسُوا زَنَانَا يَسْتَحْيُونَ نِسَائِكُمْ دَوَامَانِي يَوْمًا نَذَارَ چې ژوندۍ به پر خودلې د پاره د بهیا کولو دَوَمَ مَانا دَادا چې دَادا حیا ندي بهیا کولې بِسْتَاسُوا زَنَانَا زاد المسير ما كي و یستحیونا ای یستبقونا باقی بے پری ستاسو زنانا وفي فی وفي و, ذالي و ذالي او پدغا نجات كي چلا جل تاسو تنجات داركو. كم تا داركو درکو کم وی تا اے بنی بلا بلاؤن احسانو من ربکم ده طرفا درستا سنا من منلوی پدغه نېجات کی د دې دوه تفسیر دی یو تفسیر دا دی چې زعلی مشارن الہی نجات ته بے بلا اون په معنا د نعمت سره دی معنا بداسی شی و پی زالی او پدانه نجات در کولو کی تاسو ته بلا اون نعمتو د طرفه درف ساسونه عزوی منوی دویم تفسیر دا دی د زارکه مشارن الہی دع عذاب نبه بلا اون پمانه دیم امتحان سره شي و پیځالي او په دغه عذاب درکول کې تاسو ته کومې ما تاسو ته تا بلاون امتحانو من ربکم له طرفه درسته سونه عزوي منوي بیا ته ګورې يا بني اسرائيل اي بني اسرائيل او شکرو را یاد کې نعمتي زمانه متونا الکې اغنه متونا انعمتوا علیکم چی ما کړی دی په تاسو وَنِعْمَ أَوْ يَقِينًا مَا فَضْلُكُمْ فَزِلَتْ دَرَكَایِ دِ تاسوتا عَلَى الْعَالَمِينَ دَخپلې زمانې په خلکو وَاتَّقُوا أَوْ رَايَات كَي يَوْمًا عَذَاب دَ غَوْرَزِي لَا تَجْزِي چي بدلکی بنشي ورکولې نَفْسٌ هِس نَفْسٌ عَن نَفْسٍ دَبَل نَفْسٌ نَ شَيْئًا اِسِز وَلَا يُقْبَلُ أَوْ نَبَشِ قَبَلَ وَلِي مِنْهَا دَ دَغَ نَفْسٌ شَفَاعَةٌ سَفَارِش ولا يؤخذون بشيء يغسل منها دغنفسنا عدلون سجرمانا ولا هم ينصرون نبعد دي سرامدت کولې شي واذ اورايات کا هر کلا نجیناكم چمنګ نجا در کو تاسو ته تا من آل فرعون ده فرعون او داغد منن کونا يسومونكم الرسول بيته تاسو ته العذاب نا كعذابنا يَذْبَحُونَ ذُيُوبًا يَذْبَحُ كُلَّ أَبْنَائِكُمْ سَاسُوا زَمَن وَيَسْتَحْيُونَ جُوَندَيْ بَخْرِيَهُدِي لِ نِسَاءَكُمْ سَاسُوا زَنَانَا يَا بِحَيَاءَ كَوْلِي بِسَاسُوا زَنَانَا يَا بَاقِي بَخْرِيَهُدِي سَاسُوا زَنَانَا وَفِي زَالِ يَوْمَ الدَّغَ نِجَاتِ كُمْ بِمَتَاسُ تَاي بَنِ إِسْرَائِيلُ بَلَاءٌ نعمة من ربكم نتا فدرب ستاسونا عزيم لوي يا وفي زال يو پدغ عذاب كي كم ميم تاسو من ربكم نتا عزيم لوي صدق الله العظيم اللهم انك عفو كريم تحب العفو فعفو عنا يا كريم اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين یا الله چې سمره بيماران دې ټول ته شفای کامله عاجله مستمر ورنصیب کې تمام چې پچا باندې سمره قرضونه یا الله د قرضونه نېخلاص کړي یا الله از مونږه د درس او د تدریس چې څوک وریا الله ته پیدا ملک ول توفیق او نصیب کې او یا الله په خپل دربار عالیه کې قبول او منزور فرمای الله اکبر ور لله الحمد